جی ګرانو کتونکو، یو ځل بیا هرکلی سر. دا خو دا چې زمونږ افسانه د ډېر بحث متقاضي ده، په دې بیا بیا ناستې په کار دي، خو بهرحال موږ سره وخت هم کم دی. دا ده چې د ازادۍ نه پس څنګه تاسو وویل چې د افسانې اصل بیا دلته راښکاره کېږي چې دې کومه ترقي کړې ده، مجموعې راغلي دي. نو زه غواړم چې د ازادۍ نه پس کومې مجموعې دي او کوم لوی لوی افسانه نګاران دي چې په هغې تاسو مختصر خبر وکړو. ګوره، د ازادۍ نه پس چې دی که نه، د ماستر کریم مجموعه چاپ شوې ده، جولای ګلونه، هغه د ښه افسانو مجموعه. بیا د ازادۍ نه پس چې کله د کوم لیکوال زیاتې مجموعې چاپ شوې دي، نو هغه د باچاجي میر مهدي شاه مهدي، نو هغه د یو افسانه نګار په حیث، د یو لوی افسانه نګار په حیث، د ازادۍ نه پس که کوم نومونه موږ ته راځي، نو ماستر کریم او باچاجي په هغې کې سره فهرست دي. او خصوصا باچاجي خو بیا د یو نه زیاتې مجموعې دي، شپږو پورې مجموعې دي، یعنې د بوډۍ ټال، لاله ګلونه، پت، نشان، د دې د دې مجموع اخیری چې وه، هغه د قیامت نښه وه. نو باچاجي ډېرې افسانې ولیکلې چې هغه د افغانستان نه د مهدي داستاني کلیات په نوم زرین انځور هغه کلیات هم چاپ کړو، او دغه شانتې د دې دوه درېو لیکوالو نه پس بیا د فن په لحاظ هم ډېر لوی افسانه نګار زموږ مخې ته راځي د ازادۍ نه پس. یو څو نومونه به هم زه تاسو ته واخلم، یعنې تاسو وګورئ، ارباب رشید احمد خان د افسانې د فن ډېر لوی لیکونکی دی. قلندر مومند د افسانې د فن ډېر ماهر لیکونکی دی. همیش خلیل صاحب ډېرې د اوچت معیار افسانې ولیکلې. دغه شان ګل افضل خان چې دی، هغه ډېرې اثرناکې افسانې ولیکلې. په خپل هم هغه نادر خان بزمي صاحب چې هغه ړومبۍ مجموعه موږ د هغه یاده که پلوشې، هغه ډېرې د علامه یار افسانې دي. حسن خان سوز ډېرې ښې افسانې ولیکلې. زیتون بانو په زنانه لیکونکو کې د ډېر اوچت معیار او د ډېر نوي انداز افسانې په پښتو کې ولیکلې. او دا سفر بیا د دغه ړومبي نسل نه وروستي نسل ته هم راغلی دی، تر طاهر افریدي پورې، چې طاهر صاحب بیا د دغه ړومبي نسل او د وروستي نسل په منځ کې یو کړی ده او د ټول نه مضبوطه کړی ده. یعنې موږ د مهدي شاه پاچا نه پس د زیاتو افسانو نه لیکو، چې چا چې زیاتې افسانې لیکلي او چا چې په افسانو کې تجربې کړې دي، چا ورایټي راوستې ده، فني هم فکري هم، نو بیا طاهر صاحب ډېر هم دی او دغې ډېر رنګونه دي. نو داسې وګڼئ چې د ازادۍ نه پس دغه دوه نسلونه چې دي، د مهدي شاه پاچا نه تر طاهر صاحب پورې، دا نسل چې طاهر افریدي پورې، دوی ډېرې اوچتې افسانې لیکلي دي. په دې کې ما ډېر کسان پرېښود، کافي لوی لوی افسانه نګار ما پرېښود. او بیا یو نوی نسل زموږ مخې ته راځي، چې په هغه نوي نسل کې عنایت الله ضیا ډېر اهم سړی دی، فاروق سرور ډېر اهم سړی دی، زمونږ قیوم مروت د جنوبي سیمو ډېر ښه افسانه نګار دی، زمونږ نورالامین یوسفزی ډېر لوستی او ډېر د افسانې ښه نوم دی، اهم نوم دی، زبیر حسرت ډېر ښه افسانې لیکلي، ډېرې افسانې لیکلي دي، سلما شاهین په زنانه لیکوالو کې افسانې لیکلي، حسینه ګل په زنانه لیکوالو کې، صاحب شاه صابر علی خیل دریاب لیکلي، داس دا فهرست چې دا ډېر لوی دی. نو دا دویم نسل چې دی، دوی هم افسانه لیکلي دي. خو تاسو چې دا کومه خبر وکړه، زما هم دلچسپي په دې کې ده، ګڼم چې د ګرانو کتونکو به هم دې کې دې باندې مختصره خبر وکړي. فاروق سرور، عنایت الله ضیا او نورالامین یوسفزی سره د طاهر افریدي دي تجربې کړې دي، او دي خصوصا علامتي افسانه او بیا چې کوم دی تجریدي افسانه، نو په دې باندې لږ خبر وکړه. دا مو ډېر ښه سوال وکړو، ځکه چې زموږ د نوی نسل چې دی په دې خبرو کې دلچسپي اخلي. ګوره، د تجرید خبره چې موږ په کار ده، چې اول په دې لږ ځان پوه کړو چې دا تجریدي موږ وایو څه ده. تجریدي اصل کې د مصورې اصطلاح ده، او د مصورې نه شاعرۍ ته، افسانې ته او ادب ته هم راغلې ده. موږ چې کله تجرید ټکې وایو که نه، نو د دې په متضاد څیز دی تجسیم. نو په دې افسانه کې یا افسانوي ادب کې کله چې علامتونه دغه شو پټ شو، یعنی پټ علامتونه د ځینې حالاتو د وجې، د جبر د وجې، د مجبورۍ د وجې، د سیاسي بحران د وجې، د مارشلایي حکمرانانو یا د سختو د وجې علامتونه چې دی پټ شو. پټ علامت مطلب دا دی چې مجرد علامت، بیهیویر کې شو، کیفیات کیفیات نو چې کله کیفیات شو، کله هغه ابسټریکټ شو، ورته
ابستراکتوم وایو یا غیر مجسم وایو نو دغه علامتونه د تجریدیت برخه وو او په دې کې ځنه علامتونه تجسیمی وو مجسم وو ک ګل دې ک نور دې ک تیار دې ک باران دې دا اوس معلوم دی او مجسم دی نو دغه تجریدی افسانه یا علامتونه چې دی اگر چې د طاهر افریدی نه مخکې په سناسه شکل شته او طاهر افریدی صاحب په خپل افسانو کې شعوري او کوشش وکړي چې د تجریدیت هم او د علامتونه په نوي رنگ هم کیفیتو ته راوستل هم په خپل افسانو کې استعمال کړي بیا د طاهر صاحب دغه لاره چې دی هغه فاروق سرور په ډېره ښه شکل وپالله چونکې د فاروق سرور په دې افسانو کې سیاسي حالات دي د افغانستان د بلوچستان د پښتونخوا ځینې جبر دی ځینې علامتونه د ظلم دي ځینې د څه دي نو هغه تجسیمي نه شو بیانېدی هغې ته لاره په کار وه چې مجرد اختیار کړی شي نو هغه تجریدیت ته په افسانویت کې فاروق سرور ډېره وده ورکړه دغه شان ځینې د افغانستان لیکونکي چې دي په دغې په افسانو خو مونږ ځان لاړو خبره کړې نه ده نه مو د بلوچستان په افسانو ځان له خبره کړې ده خو اوس مونږ د تجریدیت په حواله د بلوچستان یو افسانهنګار راخلو فاروق سرور نو هغې هم دغه لاره وپالله تر څو چې که یو مروت دی نو که یو مروت کې تجریدیت او علامتنګاري او دغه نوې فني حربې هم هغې کې هم شته نورالامین یوسفزي صاحب په افسانو کې دواړه خبرې شته هغه ځینې مجسم علامتونه هم شته هغه ځینې واضحې خبرې هم شته او د هغه کې لږ ډېر چې دی دغه تجریدیت هم شته تجریدیت چې کمال ته چا رسولی دی هغه ضیا صاحب دی عنایت الله ضیا په شاعرۍ کې هم د تجریدیت چې دی هغه ډېر په لوړه درجه دی او په افسانه کې هم د دومره په لوړه درجه دی چې د اعلی ذوق لوستونکی نه وي نو د هغه په افسانه پوهېږي د چا چې افسانوي تربیت ذهني تربیت نه وي شوی نو هغه له ضیا صاحب افسانې چې دی هغه مبهمې دي که هغه مازیګري سوري دی او که هغه دا رستو لیوانی په شیش محل کې دی وړې مو لیکلې افسانې او ډېرې وړې ډېرې وړې او تجریدیت یې کمال ته مو رسولو نو زمونږ په دې نوي دور کې بالکل دا یو څو نومونه چې تاسو واخیستل دا د دې فني حربو د تجریدیت د علامتنګارۍ د ټولو نه اهم خلک دي ډېره مننه سره ګران کتونکو دا بس مخ په وړاندې بیا موږ سره اوسېږي.